بسم الله الرحمن الرحیم له پاکستان وروسته په ایران کې وزلی بیا د افغان کډوالو پر وړاندې زور زیاتای او هلو ټکول او شکنجه ویډیوګانې په ټولنیزو شبکو کې خپرې شوې دي چې د ګڼو افغانانو غبرګون راپارول دي. په پاکستان کې هم دغه ډول وضعیت روان و، خو په دې وروستیو کې هلته وضعیت کابو شوی او دغه ورځ تازه په ایران کې د افغان کډوالو پر وړاندې روان وضعیت پیچلی دی او افغان کډوال په دغه هیواد کې وایي چې له دوی سره زور زیاتای شکنجه او دغه راز آن وسایل هم ترې پولیس وړي او په ښکاره ډول سره پولیس دغه چاره ترسره کوي چې د نړیوالو قوانینو نورمون څخه خلاف کړنه بلل کیږي. د اسلامي امارت بیا ویلي په زولونو موږ هڅه کوو چې د پاکستان په شمول له ایران سره او دغه راز په ترکیې کې هم له افغان کډوالو سره کوم چلند که ترسره کیږي دوی به دوی ستونزو ته رسیدنه کوي او هغو حکومتونو یې غوښتنه کړې ده چې له افغان کډوالو سره د نړیوالو قوانینو او د کډوالو نړیوالو سازمانونو نورمونو سره په کتو سره باید چلند غوره کړي. خو زموږ څو اساسي پوښتنې دا دي، ولې لا هم له ایران کې له افغان کډوالو سره روان وضعیت کابو شوی نه دی؟ ستونزه چیرته دی؟ ولې افغانان له هیواده وځي او نورو هیوادونو ته د کډوالۍ په توګه باندې شپې ورځې هلته تیروي؟ ولې امارت نه دی توانېدلی چې په کور دننه یو ځوان ته هر قشر ته د کار زمینه برابره کړي؟ آیا امارات به وتوانېږي چې دغه ستونزو ته او کشالو ته حل لار ومومي او که څنګه؟ سلامونه، وخت مو پخیر. زه شغا سعادت یم، تاسو ته محراق وړاندې کوم. په دې ټولو مسایلو بر سرلا ډېر بحث وکړي. دوه تنه قدرمن میلمانه په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو کارپو توریالی همت صاحب او دغه راز پخوانی ډیپلومات عزیز ماری صاحب هم د سکایپ پر کرخه راسره وصل شوی دی. درنو میلمانو، کور مو عباس بس کې راسره برخه اخیستې. بخه همت صاحب، پیل ویلې دی وکړو، یو څه موده وړاندې پاکستان کې افغان کډوالو سره وضعیت ډیر کړغیړن و، ډیر پیچلی و. اوس تازه تازه ویډیوګانې او په ایران کې افغان کډوال موږ ته تاییدوي چې د په ایراني پولیسو له لورې وهل کیږي، ټکول کیږي، شکنجه کیږي، زیورات یا هر څه ترې اخیستل کیږي. ولې ایران د نوي ولسمشر فزیشکان په لوړې نه وروسته دغه وضعیت روان دی په ایران کې؟ ایران ولې افغان کډوال شکنجه کوي، وهي، ټکوي؟ دوی څه موخه او هدف درلودلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم او قدرمن شاغا سادات صاحب، زتا ته ډیر محترم، قدرمن او عزتمن عزیز معرج صاحب ته او د شمشاد تلویزیون محترم او کارکوونکو او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله. په پاکستان، ایران او یا بل ځای کې چې دغسې ګاونډیانو سره، بیا خصوصا مهاجرو سره بد سلوک هر څوک کوي، بلا شک هغه دغه ملکونو دښمنان یې کوي. پاکستان کې چې کوم پولیس دا ناوړه عمل کوي، ایران کې چې کوم پولیس ناوړه عمل کوي، دا له هر چا نه زیات د ایرانیانو او د پاکستان د ولس دښمنان هم دي، د حکومت دښمنان هم دي. دا د پاکستان او ایران د دښمنانو ایجنټان دي چې دا ناوړه سلوک کوي. نو ولې ایران مخنیوی نه کوي؟ اهم دغه وایو کنه، یعنی د ایران او د پاکستان دواړو په راس کې اکثره حکومتي چارواکي هم جاسوسان دي، د امریکا او د نورو. هغوی غواړي چې دا د ولسونو ترمنځ، ګوره ایران ته دا څونه مشکلات اوس هغه دي، اسرائیلو سره مشکل لري، امریکا سره لري، عربو سره لري، نور لري، خپل داخل کې مشکلات لري، چې او اوکترین سرحد د افغانستان سره لري. دا چې سبا داسې حالات په هر چا راتلونکي دي، داسې نه ده چې یوازې په افغانانو دا مشکلات راغلي. سبا بیا په کومو سترګو چې هغه ځورول شوی، زیورات یې اخیستل شوي، ښځه یې دا خوا راشړل شوي، سړی هلته پاتې، سړی شپخانه کې بستري، ښځه یې له مرګ نه دا خوا راغلي، ښځه یې هلته بستري، سړی راغلی په درسوخته راته وایي، له څو منزلونه یې راخطا کړه. او دا خو په کار ده چې دوی لاسونه ښکل کړي. هغه ایران کې چې دغه جګ جګ بلډینګونه، دا قصرونه موږ وینو، دا د افغانانو بیچارهګانو په مټ او په بازو باندې دا جوړ شوي. ایرانۍ چې هغه کار په سل روپیو کوي، افغانۍ په لس روپیو همغه کار کوي. نو دا په کار دی چې دا حل جزا والاحسان الی الاحسان، احسان ورسره وسي. بیا په میلیونونو مهاجر پاکستان کې هم دي او ایران کې هم دي. ګوره دا پرون چې کوم د لوړې مراسمه بله ورځ ادا شول، تاسې ولیدې د افغانستان وفد دوی په څلورم قطار کې کېنولی و. دا وړه خبر نه ده. دا موږ افغانان وایي چې دا موږ سره لکه چې د زړه نه دښمني لري. تا هغه ملکونه، هغه کسانو نمایندگان دي په اولو دویم دریم قطار کې نیولي وو چې د موږ یو جلال آباد، ننګرهار ولایت نفوس هم تیز زیات ده، ساحه هم تیز زیاته ده، او بیا د ټولو نه زیاترین سرحد د افغانستان سره لري. او تا هغه څلورم قطار کې کېنې، ته هغه ته په درسوخته وایې، ته هغه ته وایې چې دا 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 څو دا څه دا دا مشکلات د موږ په خوله اوس نه راځي. بیا ویډیوګانې هم جګی هلته معلومیږي چې دغه پولیس دا کوي. تا نه هغه په سزا ورسول، نه دې غو ته سزا ورکړه، عامقه په خپل هغه تا ترقي ورته ورکوي. پاکستان او ایران دواړو، نو دغه څلوېښت میلیونه افغانانو سره ستا دښمني ده. په ایران کې
جمهوریت نه نیول تر نه پوره 15 میلیون افغانان میشتي ایران وایي چې افغان حکومت دی ورته کوردن د خلکو د سر د زمینی کار زمینه ورته مهیا کی او دا غرض نه دی پرېږدي چې ایران ته د راسې په غیر قانوني ډول سره او موږ وایي دا هڅه کوو را وباسو وایي دا زموږ حق دی تاسو ځواب ورته څه دی پلان ګوره د موږ ځواب ورته دا ده چې تا ورته د یونیسیار کارتون هم پاکستان کې او افغانستان کې ورکړي په ویزې درته راغلي دا هغه موږ وینو رپورټونه ویزې په پاسپورټ کې هغه دې نیولې په زندان کې دی اچولی دا خو د هغه د نورمونو خلاف د اصولو خلاف د قوانونو خلاف د بین المللي قوانین د اسلامي قوانون د ګاونډیتوب قوانین د هر څه خلاف دي دا خو هغه وخت درغلي و پاکستان او افغانستان ته چې هلته یو سر سیلاب را روان و یې د مخه له تا نه هم ډب کړل د خپلو 2 میلیونه ککرو ورکولو باندې او پاکستان له تا یې هم ډب کړه ته باید احسان ومنې حتی عربانو ته هم وایم چې احسان یې نه منې نو دا بې ځایه خو یې تنګوم زه همدغه ځای نه د تاسې د غږ کوم په دواړو ولسونو باندې چې دغه هغه دې وکړي که کم کم ځای کې د تاڼۍ مشري که د زندان مشري چې دا ناوړه سلوک له افغانانو سره کوي دا به ضرور ایجنټ وي د سی آی ای یا د موساد یا د ایم آی سکس یا د نورو بالکل د ایران او د افغانستان د پاکستان ازلي دښمن به وي نو دلته هغه کارونه کوي چې اوس موږ ټول افغانان بیا ویډیوګانې هم تخپروي چې یو کار در موږ نه وایو چې هغه بدکار هغه غله هغه ناروا هغه نشه یي توکي والا چې هغه ته ونیسي سزا ورکوي موږ پرې خوشحالیږو بلکې تا ما ته ایرانه حتی ښځې دلته چې کومې موږ تداوی کړي په دې هغو کې دا درې کلو کې تا مخکې جمهوریت خبره وکړه جمهوریت ممهوریت نه و هغه یو اشغال نظام و یو غلام نظام و نظر دی تا جمهوریت نه هغه ته د ما نظر زه چې جمهوریت نوم واورم ډېر خفه کېږم کوم جمهوریت سلامات صاحب خیر ستاسو ته بیرته راګرځو احمد صاحب مارد صاحب سړی مشی باز ته ښه راغلاست ویډیوګانې به تاسو هم په دې وروستیو کې لیدلی وي په ایران کې له افغان کډوالو سره د ایراني پولیسو لورې شکنجه کیږي افغان کډوال وهل کیږي ان تر دې چې په کیبلو وهل کیږي هر څه ترې اخیستل کیږي پیسې ترې غوښتل کیږي دغه وضعیت تاسو څومره ځوروي او افغان حکومت ته څه په کار ده چې دغه وضعیت د کابو کولو لپاره په ایراني حکومت سره په لوړه کچه باندې خبرې پیل کړي تر څو دغه افغانان نور د نورو هیوادونو کې د پولیس خوراک نه سي مننه زه هم تاسو ته نیکي همکارانو ته ګران خوب میلمه حاجي صاحب احمد ته لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام ګوره دغه د کډوالۍ ستونزه تنها دا نه ده چې په افغانستان کې کمیزې راغلې دي دلته حاکمیتونو کار نه ده کړی و عدالت نه ده تامین کړی امنیت نه ده راوستلی تحصیل نه ده جوړ کړی کار نه ده جوړ کړی دا ډېره تاریخي مخینه لري ډېره وړاندې او که بیخي وړاندې ورته ورسو کله چې امریکا د خپلې ازادۍ د استقلالیت خبرې پیل کړې په 1918 کال کې او خصوصا بیا په 1923 کال را دې خواته د نړۍ د اروپا ډېره بیا دا پروسه نورم مدون نسوه بیا جګړې سوې په نړۍ کې خلاصه وروسته د دومې نړیوالې جګړې یو قانون خو بیا په 1925 کال وروسته د 1925 کال چې امپراتوري عثمانیه ړنګ سوه هلته څه خصومتونه پیدا سوه بیا هلته بیا سود کورنۍ بېرته راحیا سوې چې هرچیتو د هاشمي کورنۍ له منځه تللې بیا دا قصې وې خو خلاصه یې دومې جګړې نه وروسته په فیلي عرب کې د تریتی اف روما یا کنوانسیون دی ویانا نونس یو پنځوسم کال او د ده پروتوکول یا سمایم د 1918 کال چې په ټوله نړۍ کې جهاني شکل ونیوه دا په ټولو هیوادونو خصوصا بیا هغه هیوادونه چې د ملګرو ملتونو سازمان غړیتوب لري لکه په 1918 کال کې پاکستان او 1918 کال کې ایران لکه افغانستان غوندې غړیتوب اخیستی دوی باید دا قوانین پلي کړي د کډوالو دې کې د کډوالو حقوق سکونت یې چلنج یې مادي او معنوي امتیازات یې یا اسایلم یا سیاسي پناهندګي یا اسایلم سیکر پروسه د میګریشن ایمیګریشن چې دوی ځي که نور راځي او ریفوجي سټیټس دا په دې کې درڅه یې واضح شوي متاسفانه په ډېره بې شرمۍ
سره ایران او پاکستان دواړه د اصول ته اعتنا نه کوي، وجه اوسنی نظام نه ده. دا د 50 کال د ضعیف حاکمیتونو او د دې ملت د خاموشۍ وجه هم دا وه چې دغه دولتونو هم کډواله د افغانه په نوم، یوه د افغانه په نوم، دا اوس د فاطمونو، زینبونو، جیش العدل په نوم، یخواته د ټي ټي پیو د نورو په نوم باندې دا استفادې سوی او ښیي. مارس دا ضعیف حاکمیتونه دلته ناست وه. دلته بعضې مسؤلیتونه به دولت ته په دې راتلل چې بعضې امکانات موجود وه او اوس هم بعضې امکانات موجود دي په اوسني عمارت کې چې دوی هم باید رسالتا وجیبتا څنګه چې مکلفیت او وجایب او امتیازات دولت کوي، له امتیازه به تناک استفاده ونه کړي چې اتبا باید دنه بیعت وکړي، قوانین او فرامین ومني، مالیه وشره، زکات ورکړي، بیا په مقابل کې مکلفیت لري، وراثت، حفاظت، دفاع، امنیت، تحصیل، کار، هر څه. دې ته هم که دوی ګوټلې ګامونه پورته کړي پخواني خو بې کفایته وه. لکه د تحصیل د نجونو درس یوه ستره غمیزه ده چې ځینې کورنۍ هر څه په ځان باندې مني، مجبوره د کاروبارۍ ته لاړ شي، یا د ښځو کار، یا فقر غریبي، یا مثلا نور مسایل دوی ته. او په زمن کې ایران او پاکستان نړیوال اصول چې ما لږ وضاحت ورکړ، یا مثلا اعلانیه د حقوقو بشر د 1947 کال ده، دې ته هم دوی اعتنا نه کوي. پنځم او اووم فصل د منشور د ملګرو ملتونو ته هم اعتنا نه کوي. د آیون قانون د کمیشنری عالی د ملل متحد ته هم اعتنا نه کوي. د یونیسیر دغه قتل عامه څه دې ته هم دوی اعتنا نه کوي. ټول هم نقصې همداسې د حقوقو بندولو خصوصي چې هر کال د افغانستان پلاوي په مختلف رژیمو کې ته دننه پورې پروسه کال ګوره. د افغانستان د امارت سرپرست د کډوالو چارو وزیر په تهران کې هر کال چې دوی تللي دي، زه په دواړو هېوادو کې ډیپلومات پاتې وایم، ما لیدلي دا سړې په محفلو کې ورسره وم. دوی همیشه په نوي پروتوکولونه لاسلیک کړي دي، قراردادونه یې کړي، شرایط یې کړي. مارم بیرته د فشار ډلې په توګه، د استفادې په توګه، د نړیوال نه پیسې اخیستو لپاره دوی وهلي، ټکولي او دا نقص کړي دا قوانین. نړیوال ته پام کوي نه دې ته، نو بیران پوکار مار اسلامي ته ده چې د نړیوال اصول په ځکه افغانستان یو شی دلته باید ملت باید ته فرق ولري، ملت او خلک. امارت اسلامي که نړۍ په رسمیت نه پیژني، افغانستان او ملت په رسمیت پیژني. افغانستان په 1999 کې له بهرني سیاست خپل استقلال اخیستی تر اوسه حفظ ده، او همداسې له 1948 کال د ملګرو ملتونو غړی ده. ملګرو ملتونو نه دي ویلي زه افغانستان غړیتوب محفظ کړ که مې لرې کړ. نو بنان افغانستان او ملت نړیوال په رسمیت پیژني، او مملکت په توګه په دې جغرافیه کې داسې د طالبان د رژیم دوی سره څه مشکل ده هغه بیا جدا خبر ده چې په ظاهره نه پیژني، باطن جدا مسله ده. مار صاحب هغه ته راځو چې اسلامي امر سره ولې ایران ستونزه لري، او همدغه ایران له اسلامي امر سره نږدې اړیکې لري. خو اوس پوښتنه دا ده چې په تیرو 20 کلونو کې له هغې ور آخوا ګڼ شمېر افغانان تقریبا د بېلابېلو ستونزو له امله وتي ول، له سیاسي تحول وروسته بیا هم ګڼې کورنۍ وتلې، ولې اسلامي امارات یو ځوان ته په کور دننه د کار زمینونه برابروي؟ ځینې ستونزې دي ویلا هم افغانان وایي چې مجبوریت نه وځي نورو هېوادونو ته ځي، باید څه اوسي په کور دننه تر څو دغه د کډوالۍ څپه نور ودرېږي او نورو هېوادونو ته ولاړ نه شي؟ ګورې دلته خو سل په سلو موږ ملامتي نه سو اچوي، ځکه ما وویل دا په نورو دنیا کې هم شته. سیاسي مشکلات هم په نړۍ کې بعضې خلک نه غواړي په یو ماحول کې اوسي، بل ماحول ته ځي، یا اوسني حالت کې بعضې کسان دي چې افغانستان نه منم، افغانیت نه منم، پښتون نه منم، تاریخ نه منم، هغوی هم په دې وجه وځي. ځینې بیا طبیعي آفات و بحران نه دي، بیا په څنګ کې بیا دا مسایل دي چې فقر و تنگدستی ده، یا تحصیل زمینه مساعد نه ده، یا عدالت نه پلی کیږي، یا بیامنتی ده. چې دا جهت زه منم شپېته اویا فیصده دولتونه په دې کې ملامت ګرم بولم چې دوی په تامین د امنیت کې، په تحصیل کې، کار کې، زمینه د عدالت مساعدولو کې په دې کې باید عملي ګام پورته کړي، نه شفایي په خوله افه مې کړې، افه د چا ته کړې ده؟ افه مې لا ضرورت نه لري. هغه چې دښمن ده خو هسېم د سر ناست ده، ټول ناست دي، تر قیصاری و تر ټوله پر ناست دي، دا خو بیا غلطه خبر ده. عمل هم باید دا ورته وښودل شي. پخواني رژیمونه پرېږدي، هغه لاسپوڅي وه، مفسدین وه، غله وه، یا د پخواني لګنه چې
د مجاهد لنونه استفاده کوله شر فساد چې کابل وان کلوټه ک یا لګره مې خلکو پرچم په دې بل چا پلاس راغلی و خلک زبندې مړه کوله هغه پر د اوسنی سره که محاسبه وکړو د نجونو د مکتب ښوونځي تړل پخپله یو عوامل د کډوالۍ زیږول دي ولا پلار و مور هر طوره شکنجه ویني دوی مجبوره دي ځکه په دې چې وای وای اولاد مې له خیر زما قرباني سمه دلته بیا دپرته ډېرې دښتې دي کومځکې دي سلامت دا به توضیح کړي هغه کډوال چې بېرته راځي دوی ته به توضیح کړي د کار زمینه مسایده سیمه درته پارکونه صنعتي ورته جوړ سلامت شئ مار صاحب بېرته تراغز وضو لنډې دمې ته عزتمند لیدونکو اوس هم زویې ویلنډې دمې ته له دمې وروسته هم بحث دوام لري عزتمند لیدونکو بیا هم ښه راغلاست محراق دوام لري ښه یو ویډیو وه په تیرو کلونو کې البته په ژوندینې باندې افغان کډوال ته په ایران کې اور ورته شو کمی آب بیار سوختم د دې سربیره نن ویډیوګانې لاس په لاس کیږي چې د بدن غړې د موږ افغانانو پرې کیږي البته وهل کیږي ټکول کیږي دا وضعیت تاسو څنګه ځوروي هما صاحب او بله موضوع ډیری افغانان وایي چې د موږ انفرادي ازادۍ له لاسه ورکړې د تعلیم زمینه نه ده برابر لکه ما داسې ورته اشاره درلودله سې تعلیم اقتصادي ستونزو له امله ګڼ شمېر افغانان له هېواده ځي په کور دننه وایي کله سوې ادارې ته ځي وایي جهادي مخینه راوړه طالب نه یې ملا نه یې قاري نه یې په دې خاطر وظیفه نه درکوم سادات صاحب زه یو څه وایم ایران ته لږ سوچ پکار ده په دې میاشت کې دننه یننه د یو رئیس جمهور ترور شو او یو میلمه دې هلته ترور شو او د افغانانو نه که زیات مهاجر دی تا په نور وطنو کې نه یم پاکستان ته وایم هم ایران ته وایم زه د معرج صاحب څه خبرو سره موافق یم خو ټولو سره نه دا د مکتب بندېدل خو یو کال د اسلامي امارت چې راغی نه پوهنتونونه بند ول نه مکتبونه بند ول خصوصا دوه کلو پورې په یو نیم کال پورې خو په مزار او په هرات او په تخار او په بامیان دو کې خو ول هغه وخت کې ولې دا خلک مهاجر چې دوی دغه کم پاکستان کې دي ایران کې دي ولې ټول نه راتلل یوازې د مکتب خبر هم نه د مشکلات دي دلته 50 کاله افغانستان کې جنگ شوی ده جمهوریت کې خو نه مکتب بند و ایران کې خو نه مکتب بند ده بنګلادیش کې خو نه مکتب بند نه دي ښځو نه دي نه رو په ایران کې خو مکتب بند نه ده دا اوس څومره ایرانیان مهاجر دي معارج صاحب نه زه پوښتنه کوم څومره پاکستانیان مهاجر دي نورو دولتو کې اقتصادي مشکلات به وي افغانستان کې امنیتي مشکل نشته هر ځای کې خدای دې معنی نه ده چالتہ د بد وځ ور سره وسی یقین کو په ایران او پاکستان کې د افغان ماجرینو سره زینې د څه وځ کیږي چې له حیوان سره ام انسان هغه څه وځ نه کی یعنی د حیواناتو سره هغه وهلی حیواناتو سره د سپی سره د هغه سره د څه وځ نه کی لکه انسان سره بیا افغان سره بیا گاونډي سره 2800 کیلومتر سرحد د پاکستان سره لرو او د زرو نه زیات کیلومتر سرحد د ایران سره لرو او پرهنګي او اسلامي یو کلمه وي خدای او د قران او د پیغمبر او د بیا هم دغسې سلوک ورسره کیږي دا زه بیا هم خپله اوله خبره تکراروم چې دا د ایران او پاکستان د ازلي دشمنانو کار ده چې دا کار کوي د هغوی دښمن ده هما صاحب داسې کسان به درته وښیم د خپلو د لونو د زده کړو لپاره له هېواده وتلي دي څوک ایران ته تللي دي څوک پاکستان ته تللي دي دغه وضعیت به تر کله ځینې کورنۍ په تماس کې دي موږ سره وایي دې سره زه موافق یم باید مکتبونه خلاص شي دا یو ظلم ده شل ځلې مې ویلي بیا هم وایو د اسلام او افغاني کلتور د چتر لاندې د مکتبونه سر له سبا خلاصي سبا خلاصي کې دا نن د اعلان او خلاص دي سي خدا د معنا نه د ګور ملل متحد ته موږ دا خبرې مشوې دي چې 8 میلیونه پرون د تاسې غنم واورې د 8 میلیونه ماجر د اسلامي امارت پر اطلو راتلي دوه خکرور دروغ هم پکار نه 8 میلیونه اوس وتی دي کډوال نړیوال سازمان وایي 8 میلیونه باندې کډوال 15 میلیونه به راغلي ګوره چې 15 میلیونه وسیران کې دي 15 میلیونه پاکستان کې دي 3 میلیونه معارج ته په شمول په غربي نړۍ کې دي نو دا ټول 21 میلیونه سول نو 21 میلیونه چې دا ټول نه پوز د 15 میلیونه د 19 میلیونه افغانستان کې ده یعنی دا چې دروغ ګو افزان لري لکه سوچ هم نه کې دا د لپاره دا خبرې کوي چې دا افغانان روحي هغه کې اسلامي امارت په دې باندې بدنام کی اسلامي امارت ځنې کارونه رښتیا هم دی هغه ول دی بیا ته کې تجدید نظر وکړي لکه مکتبونو خلاصې دل د پانتونونو خلاصې دل خزو ته کار ورکول دغه پارکونه د اسلامي غ چوکاټ لاندې خلاصول د خزم لکه کوم ځای کې چې محفوظ پارکونه دی باید خزو ته اجازه ورکړي چالت ورسي دغه څه کار خزو ته اجازه باید ورکړي خدا دې دی لامل نه دی چالت د ایرانیان ور سره بده وځي چالت د پاکستانیان چالت د نور نړۍ کې دا یو ظلم د چ افغانانو سره کیږي چې ځان ته مسلمان وي یو افغان وي منګ اسلام خدا وي ایران هم مسلمان د پاکستان هم چې سپیته په وبور کول باندې یو سړی جنت ته تله
او پیشو په مرګ باندې یو سړی یو وخت جهنم ته تللی، نو ته چې دی یو مسلمان دی، ګاونډی دی، د هم مذهبه دی، د هم دینه دی، ته ورسره داسې ناوړه سلوک کوې، نو تا سره به الله څه معامله کوي؟ دنیا کې به دې هم ذلیل کوي، آخرت کې به دې هم ذلیل کوي. ماره صاحب، افغانان وایي موږ چا ته فریاد وکړو، څه وکړو؟ دا خپلې ستونزې په ایران کې له چا سره شریکې کړو؟ په افغان حکومت باندې غږ کوي چې موږ ستونزو ته باید جدي رسېدنه وکړي. ولې نړیوال خاموشه دی په ایران کې د افغان کډوالو په روان وضعیت باندې؟ او ایران کې دغه درې میاشتې وروستیو کې بې نظمي زیاته شوې ده، دغه بې نظمۍ لامل تاسې څه کې وینئ؟ بله، دماغ غږ اورئ؟ بله، دماغ غږ اورئ؟ هو، ستاسو غږ راځي. ګورئ، هم کولای سي افغانان، هم امارت اسلامي په نړیوالو باندې غږ وکړي. ملګرو ملتونو سازمان امارت اسلامي ته نه دي ویلي ستا په رسمیت پېژنم، وزرا مرا همیشه معاملې کوي، غواړي، غونډو ته غواړي. نړیوال هم په یو ډول نه، یو ډول تعامل لري ورسره. نړیوال کنوانسیون هم دوی کولای سي، مثلا ښاغلی متقي په رسمي ډول خپل اعتراض وړاندې کړي. دا یو مسله. بل کولای سي دا خپل ایران او پاکستان نارې وي چې افغانستان هم ماته تورزم خطر ده. ته چې ځان ته وایې زه 2 میلیونه، بخښنه غواړم 2 میلیونه، په ایران وایې 2 میلیونه زه اردو لرم، سپا لرم، پاکستان وایې زه شپږ لکه لرم، نو دومره ته بې شرمه وایې چې افغانستان هم ماته خطر ده، نو له دې نه معلومېږي ته ډارېږې. یعنی دا خبره چې دوی کوي، نور د امارات دا ته نه وایي چې نه دې غندي، پریږدي چې دوی وشرمېږي چې له 6 میلیونه سره ته ډارېږې او له 2 میلیونه نه ته اوس هم ته ډارېږې. نو بنا دوی سره باید همدغه ورته چلند سره وکړي. ایران به خپله غواړم چې ګټه وي، ډېر ښه نږدې اړیکې، ښه امتیازات، ښه چاپلوسي او ښه دوسیې سره کوي. که ګټه یې په دښمني کوي، له ده نه پورته بل دښمن نشته. یقین وکړه زه به د خلکو ته ډېر بد کار سم. زه د جنگ د اسرائیل او ایران کې د اسرائیل خواته، د یهود خواته درېږم، د ده رزین څنګ کې نه درېږم، ځکه دومره تاوان چې دا افغانستان ته رسولی د اسلام په نوم، د دین په نوم دوره بدنامي چې دا افغانستان ته رسولی دغه یهودو نه ده رسولی. ماره صاحب، الله رسه کېدلی شي باید څه په کور دننه افغانستان وکړي او ایران سره موږ دغه ستونزه څنګه حلولی شو؟ په لنډو کې وخت کم ده. بله، دوی غواړي دلته دیوال جي کي په دغه 950 کیلومتره سي دوی بدبختانه دوی سره موږ سرحد لرو. دغه سړی داسې بند کړي چې نه د کډوال ځي او نه د راځي. څو چا ته دوی وایي چې راځئ بېرته خپل هېواد ته راسئ، شرایط ورته مساعد کړي. بخښنه غواړم، وخت د تعلیم خبره یو عامل ما ویلي، نور عامل هم ما تشریح کړي او ډېر فوکس حل لارې ته راځو. مرسته وخت کم ده، بېخي دغه خلاف د ستانډاپ توکې دي مدور موږ ته نه رالېږي. موږ به همدغه دغه هېوادو سره، مرکزي آسیا هېوادو سره، د چین سره، د دوی سره رابط نسبت ښه جوړ کړو، تجارتي نه له دغه دوه بدنامه ګاونډیانو سره چې همیشه غرض مداخله کړې ده. سلامت په خیر اوسې. ما صاحب، تاسو حل لاره وړاندې کوي، مهرباني وسوسه نه وکړئ. ما حل لاره ما په غدا ده چې معارج صاحب غوندې وطن پال او افغان پال شخصیتونه چې خارج کې دي، موږ خو په اسلامي امارت ته د افغانانو اصلي نماینده ده، دا خو په رسمیت نه پیژني. په ملل متحد کې دا اوس هم د مړه اشغال شوي رژیم نماینده هلته ناست ده. په کار ده چې اخلاقاً، قانوناً، عرفاً چې څوک په کومې جغرافیې حاکمې دي، هغه نماینده هلته هغسي، هغه د دې په خاطر چې هلته ناست ده او شپه ورځ د ملل متحد غوږونو ته همدا وړاندې کوي چې افغانان 10 سل افغانه د افغانستان، حتی هغه پیسې د خلاصولو هم چې موږ هغه هلته ده، هغه د نظوم چې معارج صاحب غوندې وطن دوست شخصیتونه دي، او اواز اوچت کړي دي. موږ اواز د اسلامي امارت ته څوک په رسمیت نه پیژني. د مړه د تا په اصطلاح جمهوریت، د ما په اصطلاح د اشغال شوي رژیم، د مړه هغه هلته اوس هم ناسته نماینده یې. دا یو ستر ظلم ده چې د افغان ملت دا 40 میلیونه نفوس سره نړیوال کوي. باید معارج صاحب دغه غږ اوچت کړي، رسنۍ دي دغه غږ اوچت کړي، کوم خلک چې افغانستان کې امن غواړي هغه خلک دغه غږ اوچت کړي. ما دا نظر همت صاحب، معارج صاحب کور ما بس راغلی، بس کوم را سره برخه واخیسته. عزتمند لیدونکو، بس ما همدلته پای ته ورسېد. تر بلې خپرونې ستاسو په حضور کې حاضرېږو. په لوی واحد رب مو سپارو، لوی الله مو مل شه. خدای وکړي چې داسې وخت راسي افغانان په خپله په کور دننه شپې ورځې تېرې کړي. لا لیدلو مو مننه.